می علامه د پسرلی شوی د وګمونه پته لګي بلبل پچو سر شو د نغمونه پته لګي او حیا ورلا په مخ باندې نن کوم چاري وکړي حیا ورلا په مخ باندې نن کوم چاري وکړي نازک شوندې رپی د خلونه پته لګي او د چا د غریوانونو انتظار د خپویګم د چا د غریوانونو انتظار د خپویګم کلو سره پسنګ کې د ازغونه پته لګي او نن بیا د قتلګاه دروازه لری شو څه چل دی نن بیا د قتلګاه دروازه لری شو څه چل دی د مستي په مزه مزه راتلونه پته لګي او دا یو سو شعرونه دي چې سپردي خونو زمونږ د خپل کلی خانانو سپردي خونو مونږ ټول خواږه خواږه یارانو سپردي خونو مونږ اروخ بد دیل چغې زندباد ویلې مونږ به مخکې ترې روانو سپردي خونو او درور تربور سره مشرو خود دی پسرو درور تربور سره مشرو خود دی پسرو مونږ ته د ټولي دنیا ګرانو سپردي خو نو او په زنده‌باد زنده‌باد چغو به مرش ولی زمونږه وچی په زنده‌باد زنده‌باد چغو به مرش ولی زمونږه وچی خود دی به مونږ پورې خندان سپردی خو نو او خدایزده چې ولې پس له هغې چې مې ووټ ورکړی لاړل رک شو مشرانو سپردی خو نو او دا چې زما د سر سودا کړي د اغیار سره په خپله خوښه دا چې زما د سر سودا کړي د اغیار سره په خپله خوښه دا خو ملګري ټول د خان وو سپردي خو نه وو او زما پښتون کامه تر صوبه په غفلت کې پروت یې زما پښتون کامه تر صوبه په غفلت کې پروت یې دا چې هم ستاسو قاتلانو سپردي خو نه وو او نن ورته ګورې چې په خپو کې د اغیارو ناست دي نن ورته ګوره چې په خپو کې د اغیارو ناست دي تا ته به څومره خوږ زبانو سپردي خو نه وو او اوس څوک انګلینډ کې څوک نیویارک کې څوک پیرس ته لاړل اوس څوک انګلینډ ته څوک نیویارک او څوک پیرس ته لاړل دا ګورې ټول د پاکستانو سپردي خو نه وو او شیدا دا هر څه چې هم کیږي دا بستا په اوټ وي شیدا دا هر څه چې هم کیږي دا بستا په اوټ وي غنی نو هو غنی نو دا هم ستا په شان